سبایر وکیزه دیو چون اون اروره تا دیوونو پسترگ گوره با دادی هر وو پا کامیابی خوشحاله کیگم دادی هر وو پا ترکی خوشحاله کیگم لکه څنګه چې خپل ورور او خپل زوی ته عصري و دیني علم دواړه خوښوم د تاسې دپاره یې هم خوښوم. نن چې دا محفل جوړ سوی ده په دې کې دا څو میاشتې خواري ختلې دي هغو ته نن تحایف ورکول کېږي. دا تحفه به کیدای سي یو جوړه کالي وي یو کتاب به وي خو په حقیقت کې دا معنوي تحفه ده، دا تشویقي تحفه ده، دا د قدر او د عزت تحفه ده. نو دمانه تاسې نه هیله دا ده چې د دعوت و ارشاد پروګرامو کې همکاري ورسره وکړئ، خصوصا رئیس صاحبانو نه مې هیله دا ده چې د خپلو ملګرو دغه برخې ته ښه توجه وکړي. خو دې بې وسلې او بې سرو سامانه ولسې مقابله وکړه، وطن یې ځینې ازاد کړو، تر دین تیر نه شول، تر خپلو ارزښتونو تیر نه شو. امریکا و ناټو و متحدین یې ډېر لوی قوت و، د هېچا زړه ته هم نه لوېده چې دا به بېرته شکست خوري. خو دا په دین مین ولس له سر نه تیر سو، له مال نه تیر سو، له اولاد نه تیر سو، له جایداد نه تیر سو، خو له دین نه تیر نه سو، له وطن نه تیر نه سو. هغو ته هم شکست ورکو، هغه څه چې نه یې لرل چې هغه استقلال و، هغه امن و، هغه هم الله تعالی پرې ولوراوه. نن الحمدلله د نړۍ په سطحه د موږ تاسې کرنسۍ او پیسه تر ټولو په ښه حالت کې قرار لري. نن موږ خوشحاله یو چې په نړۍ کې داسې کوم قوت نه غواړي چې مخالفین تقویه کړي. دا د افغانستان دپاره یو ښه زیری ده. نن موږ خوشحاله یو چې د افغانستان هېڅ یو مخالف له دې وجې له افغانستان نه نه ده شړل سوی چې په افغانستان کې ځای نه لري، بلکې هر څوک راتلی شي په خپل وطن کې ازاده زندګي کولی شي. د مجلس ترنو حاضرینو، د بهرنیو چارو وزارت محترمو کارکوونکو، رئیس صاحبانو، معاون صاحبانو، مامورینو او خدماتی پرسونل ټولو ته د روزی د مبارکی میاشتې د راتلو مبارکی وایم. الله دې ټولو ته توفیق د عبادت او د ښې اداره نصیب کړي. دومه خبره وروڼو، نننی مجلس چې دعوت و ارشاد ریاست ترتیب کړی دا د تاسې د هغو خدمتونو او تحصیل د تقدیر دپاره ده چې په تیرو څو میاشتو کې ترسره کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان او د نړۍ د وصل کېدو مسؤلیت لري. له افغانستان نه د ضرر د رفع کېدو مسؤلیت لري. نړیوالو ته د افغانستان د ښه تصویر وړاندې کولو مسؤلیت لري. او بالاخره افغانستان له هغه درانه او نه جبرانېدونکي خطر نه بچ کوي چې هغه له دنیا سره ټکر ده او په نتیجه کې د افغانانو دربدري ده. وروڼو، نننی مجلس په دې متعلق ده چې ملګرو په اسلامي تعلیماتو کې زده کړې کړې دي. موږ خوشحاله یو چې الله تعالی یو داسې فرصت راوست چې د افغانستان ځوانان، استعدادونه، کدرونه، هغه هم عصري علوم حاصلي او هم دیني علوم، په دې باندې باید د ټولو سر خلاص وي، هم د نړیوالو او هم د کورنیو وګړو، چې د افغانستان موجوده اسلامي نظام دا اسلامي نظام ده، دا سیکولر نظام نه ده. مطلب دا ده چې په اسلامي نظام کې عصري و دیني زده کړو دواړو ته ضرورت ده. داسې نه ده چې خدای مکړه حکومت او سیاست له دین نه جلا دي، هیڅ کله نه. د مسلمان زندگی به که په کور کې وي
کپ مدرسہ کی وی کپ مکتب کی وی کپ مسجد کی وی کپ دفتر کی وی هغه بل اسلامی اصول سره برابر وی خود دې معنی دا هم نه ده چې دغه مسلمان بنو بل هیڅ کار نه کوي بنو رزدکړ نه کوي نه من نگویم که از دنیا جدا باش من نگویم که از دنیا جدا باش در هر کاری که باشی با خدا باش هر کار چې کوي په هر برخه کې سی خپل کار کوا حلال رزق ګټا ماموریت کوا سیاست کوا خو د الله رضا په نظر کې نیسه زه خوشاله یم چې د بهرنیو چارو وزارت ملګري په ډېر شوق سره د دیني زده کړو دپاره هم هغسې کوشش کوي لکه د عصري زده کړو دپاره سې به کاو او ټول په خپل شوق راځي الحمدلله زموږ مسجد هم د لمانځه په وخت کې ډک وي زموږ د درس حلقې هم ډکې وي زه له الله تعالی نه خواست کوم چې خدای تعالی دا سلسله نوره هم تقویه کړي نور هم دې ملګرو ته الله تعالی توفیق ورکړي خصوصا د روزې مبارکه میاشت په دې کې باید هر ملګری خصوصي تقسیم اوقات ولري دا میاشت د قرآن کریم د نزول میاشت ده د قرآن سره اشنایي وکړي محبت ورسره وکړي محبت او اشنایي تلاوت ده ترجمه ده تفسیر ده که څوک د تفسیر او د ترجمې توان لري هغه دې وکړي که څوک هغه نه لري تلاوت یې وکړي که څوک د تلاوت توان نه لري د زده کړې کوشش دې وکړي الحمدلله په وزارت خارجه کې ټول د لوړو زده کړو خاوندان دي لیسانس دي ماسټري لري دکتوراوي لري او پوهه لري قلم لري نو که د دیني زده کړو برخه هم غني سي هم به د خپل کور دپاره بهترین معلم وي هم به د جامعې دپاره بهترین معلم وي هم چې کله کوم یو ملګری د ډیپلومات په حیث باندې کوم سفارت ته ځي کومې کنسلګرۍ ته ځي هلته به په ټولو برخو کې رسېدلی وي هلته به په دیني علومو هم ښایسته وي په عصري علومو به هم ښایسته وي افغانستان هغه هیواد ده چې 45 کاله د کفر او اشغال په مقابل کې سخت قربانۍ ورکړې خو سر یې ټیټ نه کړو نیستي یې قبوله کړه هجرت یې قبول کړو دربدري یې قبوله کړه ولې بېدیني یې قبوله نه کړه اتحاد جماهیر شوروي د خپل وخت ډېر لوی قوت و خو دې بېوسلې او بې سرو سامانه ولسې مقابله وکړه وطن یې ځینې آزاد کړو تر دین تیر نه شول تر خپلو ارزښتونو تیر نه شو امریکا و ناټو و متحدین یې ډېر لوی قوت و د هېچا زړه ته هم نه لوېده چې دا به بېرته شکست خوري خو دا په دین مین ولس له سر نه تیر شو له مال نه تیر شو له اولاد نه تیر شو له جایداد نه تیر شو خو له دین نه تیر نه شو له وطن نه تیر نه شو هغو ته یې هم شکست ورکړو نو چې یو وارې دې ملت په دین باندې دومره قربانۍ ورکړې دي او بالاخره یې د خپل وطن دپاره دا لقب ګټلی چې دا د امپراتوریو هیدره ده نو بیا خو د دې وطن چلوونکی باید په دین پوه وي بیا خو باید په اسلامي سیاست پوه وي زموږ تاسې دپاره ورونو ډېره اړینه ده چې اسلامي ارزښتونه وپېژنو دلته چې اغیار رالو دلته چې کفار رالو دلته چې اشغالګر رالو نو یوه اصطلاح یې دا مشهوره کړه چې موږ دلته ملت جوړونه کوو آیا موږ تاریخ نه لرو موږ ملت نه لرو موږ ارزښتونه نه لرو چې دې نوي راته جوړوي باید دې ته ډېر متوجه سو چې خپل ارزښتونه وساتو خپل دین وساتو خپل هغه سپېڅلي ملي عنعنات وساتو د نورو له تاثیر نه ځانونه خلاص کړو
د اسلام مبارک دین ډیر غنی دین ده هغه د دین ټول شعبو ته شامل ده هغه په ټول برخو کې لارښوونه هدایات لري نو موږ تاسو ته په کار ده خصوصا د یو ډیپلوماټ په حیث باندې چې دې برخه ته ډیر ښه توجه وکړو تاسو هم مطالعه کولای شئ هم درس ویلای شئ هم له علماو زده کولای شئ هم په مطالعه کې حاصلولای شئ په ټولو برخو کې کار کولای شئ نو زما هیله به دا وي چې لکه څنګه چې اوس یې موږ تاسو وینو الحمدلله د بهرنیو چارو وزارت کومې کړنې چې دي کومې لاسته راوړنې چې دي هغه له هیچا پټې نه دي نن الحمدلله د بهرنیو چارو وزارت سره د نړۍ په مختلفو برخو کې 8 استازولۍ په تماس کې دي او په اطاعت کې دي نو د 8 نمایندګیو که هغه سفارتونه دي که کونسلګیري دي نه د رشوت شکایت راځي نه د اختلاس شکایت راځي نه د چا د کار د زنګ شکایت راځي عواید په دومره شفاف او منظم شکل باندې ملي بودیجې ته رسیږي چې الحمدلله اوس موږ تاسې تر ډېرو ادارو نه مخکې یو په عوایدو کې چې په ډېر شفافیت سره راټولیږي د باندې که زه هر هېواد ته تللی یم هلته کومې هېوادوال لیدلي دي هغوی د موږ تاسې د ډیپلوماتانو نه خوشحاله دي الله تعالی دې نور هم توفیق ورکړي زه اکثره ملګرو ته دا وایم چې د موږ تاسې دپاره لویه خبره خپلو هېوادوالو ته خدمات وړاندې کول دي هغه که په داخل کې وي او که په بهر کې وي همدغه خدمت ورته کول په هغه اصولي طریقه په هغه اسلامي طریقه دا په عینحال کې دعوت هم ده که ته چا ته ښه خدمت وکړې د چا کار په وخت ور خلاص کړې د هغه به د تا له نظام سره مینه پیدا شي د هغه به د تا له شخصیت سره مینه پیدا شي هغه به د تا له اخلاقو متاثره شي د ټولو نمایندګیو ته مو ویلي دي چې که هر څوک درته راتو هر سفارت ته هر کونسلګري ته مخالف و موافق و خو چې افغان و دا د هغو ټولو ګډ کور و تاسې به خدمت کوئ همدغه برکت ده چې ورځ په ورځ مخالفتونه هم کمیږي د دنیا میلان هم زیاتیږي او تاسې ولیدل چې څه وخت مخکې الحمدلله په کابل کې د سیمې د هېوادو کانفرنس جوړ شو دا وړه خبره نه وه چې د ټولې سیمې هېوادونه تا ته کابل ته راځي او له تا سره هغه اعلان د همدردۍ و د همکارۍ و د نزدېکت کوي دا ډېره لو خبره ده داسې نن د موږ په ټولو هېوادو کې تجارت آزاد ده پاسپورټونه ویزې راشه درشم ورځ په ورځ ترقي کوي په افغانستان کې نرخونه ټیټ دي تر ډېرو هېوادو ټیټ دي خصوصا د سیمې تر هېوادو دا خو د موږ تاسې ښه ډیپلوماسي ده دا خو د ښو اړیکو برکت ده دا خو د ښې راشه درشه برکت ده دا چې اوس به انشاءالله زه خدای تعالی ته امید لرم چې په راروانو شپږو میاشتو کې به موږ تاسې ډېر ښه ښه زیري واورو ډېر ښه پرمختګونه به ووینو ډېرې لویې لویې پروژې به افتتاح سي او شروع به سي دا چې اوس هغه پروژې چې خلکو په خوب کې لیدلې او اوس په عمل کې پلي کېږي دا د موږ تاسې د ښه سیاست نتیجه ده دا د متوازن سیاست نتیجه ده دا د معتدلې پالیسۍ نتیجه ده دا د دې نتیجه ده چې موږ تاسې هغه اقتصاد محوره پالیسۍ چې نه غواړو د دنیا له کومو هېوادو سره د کومو نورو دپاره په ټکر کې راسو نه غواړو چې افغانستان د لویو قدرتونو د منفي سیالیو مرکز شي بلکې غواړو چې افغانستان د اتصال د اقتصاد د وصل مرکز وګرځي افغانستان خپل هغه حقیقت هغه اصلیت په لاس راوړي چې د اسیا زړه ده او د سیمې د وصل نقطه ده او په دې برخه کې به تاسې اورېدلي چې د کاسازر پروژه هم قراردادونه یې لاسلیک شو او انشاءالله عملا به شروع کېږي همداسې امید لرو چې د ټاپي پروژه هم شروع شي همداسې د برق د زیاتوالي چې د لویې لویې پروژې تر کار لاندې دي د اورګاډي پټلۍ باندې به کار تیزیږي انشاءالله او په نورو برخو کې کوشش دا روان ده افغانستان لکه څنګه چې زراعتي هېواد ده
همدسې په یو صنعتي هیواد باندې هم بدل سي. افغانستان الحمد لله ښه استعدادونه لري، ښه بشري قوه لري، ښه خوږه مځکه خوږې اوبه لري. هغه څه چې نه لرل چې هغه استقلال و، هغه امن و، هغه م الله تعالی پرې ولوراو. نن الحمدلله د نړۍ په سطحه د موږ تاسې کرنسۍ او پیسه تر ټولو په ښه حالت کې قرار لري. نن فساد جرړې ایستل شوي دي، هغه مخدره مواد چې په تیرو شلو کلو کې د موږ تاسې څلوېښت لکه هیوادوال ورباندې معتاد شوي وو، نن الحمدلله کښت صفر ته راټیټ شوی ده. نو چې هم د سیمې سره مثبت تعامل لرو، هم امنیت مثالې ده، هم سرحدات خوندي دي، هم د مخدره موادو مخه نیولې ده، او هم د ترانزیت لپاره بهترین سهولتونه رامنځته کړي دي، او هم په ټول هیواد کې مخالفت نشته، او هم فساد له منځه تللی ده، او هم ورځ په ورځ د ترقۍ نوي خبرونه اورو. نو د نړۍ هغو هیوادو ته هم پیغام لرو چې تر اوسه پورې لا ډېر تعامل ته نه دي راوړاندې سوي، چې تعامل ته راوړاندې سي. د افغانستان ثبات لکه د افغانستان څه په ګټه ده، د سیمې هم په ګټه ده، د سیمې ثبات د نړۍ په ګټه ده. د افغانستان جغرافیه، د افغانستان جوړښت، تجربه سو چې په تېرو پنځه څلوېښتو کلو کې نه لویو قدرتو اداره کوو او نه داخلي تنظیمو اداره کوو، داسې اوس اسلامي عمارت دا ټول وضعیت کنټرول کړی ده. نو د دې لویې لاسته راوړنې باید ټول نړیوال قدر وکړي. دا درسته خبره ده چې دلته شل کاله اشغالګر راغلي وو، ډېر افغانان یې شهیدان کړو، په ډېرو زندانونه ډک کړو، ډېرې بمباري یې وکړې، ډېر بمونه یې وغورځول. خو د موږ هغه مدبرانه پالیسي د موږ د مشرتابه دا ده چې موږ له ټولو سره مثبت تعامل غواړو، موږ له ټولو سره سیاسي اړیکې غواړو، له ټولو سره اقتصادي اړیکې غواړو. نو دغه دریز باید استقبال سي، د دې باید قدر وسي، دې ته باید په درنه سترګه وکتل سي. نن موږ خوشحاله یو چې په نړۍ کې داسې کوم قوت نه غواړي چې مخالفین تقویه کړي، دا د افغانستان لپاره یو ښه زیری ده. نن موږ خوشحاله یو چې د افغانستان هیڅ یو مخالف له دې وجې له افغانستان نه ده شړل شوی چې په افغانستان کې ځای نه لري، بلکې هر څوک راتلی شي په خپل وطن کې ازاده زندګي کولی شي. اوس دغه پالیسي، دغه اسلامي سیاست، دغه ملي سیاست دا به دنیا ته څوک رسوي، څوک به تبلیغوي، څوک به تمثیلوي؟ همدغه تاسې ډیپلوماتان یاست. کوشش وکړئ ورونو مطالعه وکړئ، کوشش وکړئ د افغانستان له تاریخه ځان خبر کړئ، کوشش وکړئ له اسلامي اصولو نه ځان خبر کړئ. ځوانان یاست، استعدادونه لري، ښه فرصتونه لري، ښه دفترونه لري، هر څه درته رسیږي، له دې نه ښه ګټه واخلئ. په تاسې پورې د راتلونکي هیلې تړلې دي. دا ملت تاسې ته اړتیا لري، د تاسې استعدادو ته، د تاسې قلمو ته، د تاسې ژبو ته، د تاسې اخلاقو ته، د تاسې علم ته، د تاسې پوهې ته. نو په دې ټولو برخو کې زما هیله دا ده چې ملګري ډېر متوجه شي. موږ دلته ډېره ښه زمینه ورته مساعده کړې ده. په وزارت خارجه کې مختلف کورسونه شروع دي، د ډیپلوماسۍ په انسټیټیوټ کې د ډیپلوماسۍ کورس شروع ده، د عربي، د انګلیسي، د فرانسوي، د مختلفو ژبو زده کړې شروع دي. وخت په وخت غونډې او محفلونه جوړیږي، اسلامي تعلیمات شروع دي. یعنی دا یو بهترین فرصت ده چې هم عصري علوم حاصلولی سي، هم ډیپلوماسي زده کولی سي، هم دین زده کولی سي، هم د الله تعالی رضا حاصلولی سي، او هم په نتیجه کې هغه خپل حق و زحمه و هغه د ټاکل سوی حلال رزق و تنخواه و معاش بې ځنډه اخیستلی سي. تاسې باور وکړئ، زه دې ټولو ورونو ته د ورونو په سترګه ګورم، دا د هر و په کامیابي خوشحاله کېږم، دا د هر و په ترقي خوشحاله کېږم. لکه څنګه چې خپل ورور و خپل زوی ته عصري و دیني علوم دواړه خوښوم، د تاسې دپاره هم خوښوم. نن چې دا محفل جوړ شوی ده، په دې کې دا څو میاشتې خواري ختلي دي، هغو ته نن تحایف ورکول کېږي. دا تحفه به کېدای سي یو جوړه کالي وي، یو کتاب به وي، خو په حقیقت کې دا معنوي تحفه ده، دا تشویقي تحفه ده، دا د قدر او د عزت تحفه ده.
نو دی مال تاسی نهیل دادا چی دی دعوت و ارشاد پروگرامو کی همکاری ورسره وکی خصوصا ری صاحبانو نهیل دادا چی دی خپل و ملگرو دغا برخی تخت و جو وکی او دغا پروگرامو نه پا خشکل بانی ورسره عملی کی لکه څنګه چې مخکې ملګرو وویل چې دغه د دین مسؤلیت د ټولو ګډ مسؤلیت ده. دغه دین بشپړ دین ده، کامل دین ده. د دې دپاره به ټول په ګډه سره کار کوو. الله تعالی دې تاسو ته توفیق درکړي. دا تر اوسه پورې څومره کار شوی ده د دې نه هم خوشحاله یو او په راتلونکي کې هم دعاګانې ورته کوو. الله تعالی دې نور هم توفیق ورکړي. دعوت ارشاد له ملګرو استادانو نه هم مننه کوو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. رورا سلامونه او نیکه هیله. وعلیکم السلام. ستلی مشه په خیر علی خدای چې راغلی ستاسو پر اتک مون خوشاله شو چې د غریب خلکو سره ودرېږي کینې پاسېږي دا هر سړی پختنه خبر زیات تر سوي په دې مونږ نه ډیر خوشاله یو. رورا دارته وای ستاسو نو سمانو عبد الوهاب صاحب. وهاب صاحب دارته وای چې تاسو کار کوئ؟ الحمدلله د پاکستان د وخت مونږ د فروټو کار کوو او همدغه میوه کار کوو او بل مسلک نه لرو او نه تعلیم لرو. شکر دی الحمدلله په دغه ټکو ټکو کې مونږ خوشاله او کار کول لګیو. لپانه ستاسو په کارونه کې څومره توپیر راغلی؟ بس کارونه کنه مې وطن هم دی څوک نه وچې ماجره یا بد خبر څوک نه کوي خو دا تنګسي د ماجرو سره تلو مل تړل شوی دی که کار نه مو خپل لوبه خورو خو خپل ملک خو دومره چې د ماجر او د بد دومره باندې څوک نشي کې خدای چې دی جناب خوښ دی خو کنه اوس په اوسنی وخت کې کوم میوې دي په افغانستان کې؟ افغانستان کې تازه میوه چې ده دغه مانټه ده ماشاءالله دي ښایسته مانټه ده او انار دي پښتو اوس ساتل کېږي مخکې خو ساتل چل نه اوس لږ لږ کې انشاءالله وطن په ترقۍ دي او د دې پاک نظام سره به انشاءالله وطن نور هم ترقۍ شي چې دې سره زموږ ټول خلک ملاتړ شي دې سره مینه وکړي او د دوی ملا کلکه کې ولې چې دا دومره عمر کې ما دا ځینې لیدلي چې ټول کنډوالۍ وه هو ډېر ښایسته روان دي جوړېږي او انشاءالله جوړېږي به انشاءالله. دم را تو وای چې لبخانه په کابل کې نور ولایتونه کې امنیت سره امنیت خو بیخي بیخي الحمدلله جوړ دی ولی چې څوک چې سره کانه لري کم غلاګان یا بدکاری چې په غلا بټه کیږي او تیخته کوي خدا غ نظام ډیر وس لکه تبلیغان غونډې دعوت په مینا باندې کار کوي خل نم خرابې خل نه خپه کوي په ډیر مینا باندې یو خبره سي تر سي مخ یو خوبه شابه چغلاو کلاس پته کټ شو ټول دنیا کې بشاغلانه کوله چې چا به بدکاری وکړه سر به دې کټ شو چا به چې قتل وکړو سر به دې کټ شو خو چا به هغه کار نه کوه اوس خو ډېر په نرمۍ سره یو کار کوي. هو افغانستان په کوم حالت کې دی د اقتصادي لحاظ یعنی کوم خواته موږ روان یو؟ اقتصادي حالات خو د افغانستان تاسو کته چې د مخکې نه دغسې حالات کې روان دی مخکې نه دی روان چې هغه ته روانېږي چې یو بل ته لاسونه ورکړو اندفاع وکړو د خپل شیان په خپل کار باندې واچوو پردي ملکونه راځي زموږ په ملک کې موږ ته چانسونه ښایي موږ ته کار کوي ولې خپله کارپوهان لرو ښه ښایسته تعلیم یافته خلک لرو بچې دغه خپل د مزغو او د خپل دغه نه کار واخلي. اوس حکومت غواړي چې مثلا د پاکستان خلاص شو او د چین سره وصل شو یو لارې جوړوي مثلا پخوا د ابریشم ورته ویل کېدو اوس واخان بدخشان سره یو سړک جوړوي چې چین ته وصل شو څومره ګټه وردي دا کار څومره مثلا تاسو د دینه حمایت کوئ؟ الحمدلله دا ټولې ګټې د افغانستان لپاره چې پاکستان موږ ته چې شادر لیږي موږ ته ظاهر دي پاکستان میوه موږ ته نشته پاکستان وړه موږ ته مخکې دوایان دی چې رالیږلې د کمپنیانو په دې ځای کې په داسې شیان دا کول چې د افغانستان خلک یې تباه کول داسې حالات یې رسوو چې د مازغو نه خلاصول پاکستان یو شی هم زموږ په کار نه دی د پاکستان سره به داسې بندیز وشي چې د خدای په امان. او چین سره وصل څومره ګټه وردی؟ چین که موږ ته خو نه رسې بد نه رسول چین خو د پخوانه د افغانستان سره جوړ دی او خدای پاک دې افغانستان نور جوړ کړي خدای دې د احتیاجات نه وساتي او نور دې خدای پاک په خپلو کې جوړ کړي او چین نور ملکونه موږ سره ډېر ښه دي
او چې موږ خپل خوش ان شاء الله ملک موږ سره خړې وهاب جان اداره ته په اخر کې افغانان ته حکومت مشران ته پیغام تاسو نه دغه پیغام لرو چې ټول افغانستان کې د خپل مشران نه دا پیغام لرو چې دغه حق په حقدار وسپرل شي غریب چې معلوم شي دا نه چې د پلانې دوست پلانې خپلوان دي نن سبا ټول دوستانی روانه ده به چې الله د پرې وکړو شي نبی علیه الصلاة والسلام چې د درې ایمان روزنه دی وکړه الله جل جلاله به جهنم ور رامي نن به چې په رښتیا د ایتیم غم وشي رښتیا د غریب غم وشي دا خلکو نه چې هغه خپې سم لري یو ملک صاحب سره بلدي دغه نمونه ټول نمشته کې غریب په کور باندې چاره کم جاړي کې سګې نه دي په موږ باندې باران ولې ولاړ دی دا ظلمونه کیږي کله چې موږ الله ته ځان وسپارو د الله لپاره کار وکړو ان شاء الله تعالی الله پاک په موږ باندې رحم کوي حدیث دی چې په یو مسلمان رحم وکړو الله پتا رحم کوي جزاك الله خير احسن الجزاء حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه جزاك الله ليد نيوز جايگاه خبرهای متفاوت